او دا د شنو سترګو او سرو څڼو جلای دا د شنو سترګو او سرو څڼو جلای چاول د مینې جادوګر ددا پاداګانو خطا وتلو بس مرګونو سوداګر ددا خاطر چې مشاعره به خوند نه شي اوس داسې یو جوړه مار راغواړو چې تاسې ټول په احساساتو راولي پوهېږي چې څوک به یي د ترنم بلبل د ننګرهار بلبل څوک د ننګرهار توتي زنده باد مهتر انوار نه پوهېږم له محترم قاری صاحب څخه ډیره ډیره مننه کوو او اوس نوبت رسیږي مې وخلی په یاد دي شي وای څومره مې وخلی په یاد دي شي ستاسې مکناټین خپل اکبر خان ته لم ګورګین د ټینګې نو مورې میرویس نیکه او احمد خان ستاو چا شاه شجاع وطن په نورو خرڅ کو او سرنوشت یې د کمزورو خرڅ کو چې بېننګه شته دي د عزت په بدل مال غواړي بېننګه شته دي د عزت په بدل مال غواړي غیرتي ورور د خپلو خویندو په سر شال غواړي زه شعر وایم که تاسې وپوهېږئ چې دا د چا دی هماغه شاعر غواړم ټوله دوکه ده او ټول چل دی خپلې وسې پورې ټوله دوکه ده او ټول چل دی خپلې وسې پورې د دې ځای هر یو سړی غل دی خپلې وسې پورې بانه دې جوړه د کافرو پکې شپې کړي دي بس ورانوی وران کابل دی خپلې وسې پورې دا همدې شعر شاعر اور ژبه شاعر خوږ ژبه ما ویل ته سپینه سپوږمۍ یې دی ویل زه د سپوږمۍ خور یم ما ویل ستوري د خالونه دی ویل خوند کې ما فتنګ کې ما لوفه ما فتنګ کو دی ویل ته ډېر بې حیا یې حیا مینه کې مه کړه دغه وخت وخت ملهم ده مه خانده په مینه ستا خندا کې ټمبم ده ژونده مې تالا کې تو بگار شوه کانگریز راغلی دل تا ظالم پاچا چنگیز راغلی تو بگار شوه کانگریز راغلی دل تا ظالم پاچا چنگیز راغلی ما ترین ایس گتلی دلی ندا که بی نظیر که پرویز راغلی شایر رسته بند خدای طول اللہ غټه سینه ورکړي چې څوک پرې غوسه نه شي زمونږ ځمکه او فضا اوس ته پردوسته ده زه خو دې پېژنم تور مخ یې آشنا وای زه خو دې پېژنم تور مخ یې آشنا څنګه دوستۍ کې ګزارونه کوې وای زه خو دې پېژنم تور مخ یې آشنا څنګه دوستۍ کې ګزارونه کوې درله به یې پرېکړمه که وخت یې راغی په کومو لاسو چې وارونه کوې ده خو له ځان سره پردي راوستل زمونږ غوښو له یې سپي راوستل